السلام عليكم مينا والو د دې ویډیو جوړول مقصد تاسو د انشار مالی مرستې پروګرام افغان ماجرینو لپاره چې هغوی پاکستان کې شروع کړی دي کوم افغان ماجرین چې پاکستان کې اوسېږي هغې باره کې تاسو ته معلومات ورکول دي چې هر یو افغان ماجر ته څومره پیسې راغلي دي دا کوم افغان ماجرینو ته ملاویږي د دې طریقې کار څه ده تاسو به دا پیسې څنګه اخلي تاسو ته څنګه وپته لګي چې څومره پیسې راغلي دا ټول معلومات د ورکوټي ویډیو کې به زه تاسو سره شیر کوم او دې باره کې تاسو ته خپل د بی ان لاین ټلویزیون ډیجیټل چینل کې خوش آمدید وایم. زما چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن باندې کلک کړئ چې نور هم داسې مفید ویډیوګانې، معلوماتي ویډیوګانې افغان ماجرینو باره کې چې کوم پاکستان کې اوسېږي جوړوم تاسو سره شیر کوم چې تاسو د هغې نه مستفید شئ. نو د یونیسیار یا بین الملل چې کوم ماجرینو اداره ده د هغې د مالي مرستې پروګرام یو څو ورځې مخکې شروع شوی او په سوشل میډیا کې هم دې باره کې چې کوم دی نو خبرونه ډېر ګردش کول، خو د دې ما ویریفیکیشن وکړو، تصدیق وکړو چې هاو دا حقیقت لري کوم افغان ماجرین چې په پاکستان کې اوسېږي او چا سره پی او آر کارډ دی، چې چا ته نوی پی او آر کارډ ملو شوی دی. نن ادرا طرفه دا ډرایو پروژکټ چې کوم ختم شو تیر کال، په هغې کې هغې دوباره تصدیق شوي دي او هغې ته نوي کارډونه ملو شوي دي. د هغه خلکو په نوم به دا پیسې راځي او چې کوم چا سره زاړه کارډونه دي هغې ته هم دا پیسې ملاویدای شي. هغې د یونیسیار پی ایس ایم سینټر ته چې لاړ شي، د نادرا پی ایس ایم سینټر ته لاړ شي، خپل هغه کارډونه چې کوم دي هغه دی تمدید وکړي، نو د هغې نوم وروسته بیا دې لیست کې راتلی شي. خو فلحال صرف د هغه خلکو نومونه دې لیست کې دي چې چا سره د نادرا دا نوي کارډونه دي چې بایومیټرک ویریفیکیشن نه پس هغې ته ډرایو پروجیکټ کې ملاو شوي دي، ډرایو پروجیکټ نه پس. او دا پیسې چې کوم دي دا هر یو فامیل کې هر یو نفر په سر کده یو نفر فامیل هغه ته 10,000 روپۍ راغلي دي، کله دوه نفر فامیل هغې ته به 14,000 روپۍ راځي، که درې نفر فامیل هغې ته به 13,000 راځي، که څلور نفر فامیل 20,000 دي، او که څلور نه 15 نفره شي 25,000 روپۍ دي، او که نور څومره فامیل غټ شي 25,000 نه زیات نه دي. دا او دا یو ځل مالي امداد دی. دې باره کې به تاسو ته پته داسې لګي چې تاسو ته به ستاسو موبایل نمبر باندې ایس ایم ایس راځي چې فلاني په نوم باندې پیسې راغلي دي ستاسو فامیل کې. آیا هغه ډرایو رجسټریشن دوران کې تاسو خپل موبایل نمبر ورکړي، که ستاسو د فامیل د مشري هغه ته به مسیج راځي چې فلاني په نوم دا پیسې راغلي دي، او دا پیسې چې تاسو کوم دي د ایچ بی ایل کنیکټ نه اخیستی شي. ایچ بی ایل کنیکټ یو داسې سرویس دی چې هغه د ایچ بی ایل بینکونه، حبیب بینک چې کوم بینکونه دي برانچونو کې مي خاص برانچونو کې، او داسې په دې دوکانونو کې هم دا سهولت موجود دی نن سبا، خو اکثر په بینکونو کې. نو چې کوم میسج ایس ایم ایس تاسو ته راځي پیسې معلومات باره کې، هغې کې یو ټلیفون نمبر دی، که تاسو ایچ بی ایل کنیکټ سره رابطه وکړئ صحیح کې نه، هغه نمبر باندې زنګ وکړئ چې موږ خپلې دا پیسې کوم ځای نه اخیستی شو، چې بیا درته ځای وښي ایچ بی ایل بینک ته یا کنیکټ سینټر ته چې تاسو ځای نه، تاسو چې خپل کوم اوریجنل ماجر کارډ دی هغه هم ځان سره واخلئ اصلي، او چې کوم کاپي ده یو فوټو کاپي وباسئ هغه هم ځان سره یوسئ، او په خپله شخصا به دي لکه چې تاسو نه بلته بایومیټرک اخیستلی کېږي او هغې نه پس به تاسو ته دا پیسې ورکړی کېږي، د یو کس پیسې بل کس نه شي اخیستی. نو په دغه ډول به تاسو ته دا مالي امداد ملاویدای شي او دغه طریقې کار دی. زما چینل که دا ویډیو ستاسو خوښه شوې، تاسو ته څه مفید معلومات ملاو شوي، زما چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن باندې کلک کړئ، لکه چې داسې نور ډېر معلوماتي ویډیوګانې به زه جوړوم انشاءالله په مستقبل کې. د یونیسیار د طرفه چې کوم خبرې افغان ماجرینو لپاره، یا د افغان ماجرینو چې کوم دفتر دی اتشي د قونسلخانې د هغه د طرفه، یا د حکومت پاکستان د پاکستان ویزه پالیسۍ باره کې، یا چا چې کوم افغانان چې ویزې اخیستي دي دلته ویزې راغلي دي نوې دي هغې خپل رجسټریشن یونیسیار سره څنګه وکړي چې هغې ته په دهندګۍ کار ملو شي، یا د چا خارج دپاره کیسونه درخواستونه ورکړي دي هغې دپاره څه معلومات چې راځي هغه به موږ شریکوو. داسې د پاکستان ویزې تمدید طریقې کار باره کې پیزې، پاکستان ویزې درخواست باره کې وي، پاکستان ویزه کې چې کوم سفارتونه نن سبا افغانستان کې یا نور ملکونو کې مشکلات خلکو ته پیښیږي، بعض افغانان خوریان روریان دي چې کوم په خارج کې اوسېږي خپل فامیلونو سره دلته ملاویدل راځي، په دغه وخت کې هغې ته هم ویزې نه ملاویږي، هغې نه ډېر زیاتې پیسې غوښتلې کېږي ویزې دپاره. د دې ټول چیزونو باره کې یا د خارج مسافرت باره کې مفید ویډیوګانې به جوړیږي، او دغه زما چینل چې کوم دی په دې کې به شیر کوم چې تاسو دا چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن باندې کلک کړئ، نو به تاسو ته دغه ویډیوګانې نوټیفیکیشن ورځي، تاسو کې کتی شئ او فایده اخیستی شئ. او نور د یونیسیار مالي مرستې پروګرام باره کې که ستاسو څه سوال په کمنټ سیکشن کې وکړئ، تاسو ته به انشاءالله جواب ملو شي. ډیره مهرباني ستاسو د ټیم چې تاسو کوم ورکه 15 منټه زما دا ویډیو مو کتم، او نور زما دا چینل چې کوم دی معلوماتي چینل دی چې په دې کې د امازون باره کې، د فریلانسنګ باره کې، نور ټیکنالوژي استعمال باره کې، ټیکنالوژي سکل زده کړه باره کې ویډیوګانې، معلوماتي ویډیوګانې به جوړیږي چې کوم کې معلومات لیکچر به مي، او په کوم کې چې پریکټیکلي به تاسو په کمپیوټر کې خولي کېږي چې دا کار داسې کېږي هغه هم موږ جوړو، په دې کې به اپلوډ کوو. دا چینل مانه وي هم د خلکو مدد لپاره جوړ کړی دی، همدغه مي مقصد دی. چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ، بیل آیکن باندې کلک کړئ چې څومره مفید ویډیوګانې دی چینل کې تاسو کتئ شي تاسو ترې فایده واخلئ.
ډیره مننه تاسو ډیره مهرباني ده کوم وخت تاسو ورکړه دا موقع ته کسه سوال یې تاسو هغه کمنټ سیکشن کې تاسو تپوس کولی شئ او تاسو ته به جواب فوري جواب ارجن بیسز باندې به ملو شي مننه مهرباني د الله په امان